درنویدونکو بیا هم استری مشی نو بیا څه فکر کوي چې گویا افغان حکومت وخت کوشی کوي وخت غاری زایی که او کنا دیختیا هم دی صلح لپارس که دغه ډول محوریت لا تروس پر افغان اړخ که نده جور شوی چه دی صلح خبری باید پر وړاندی لرشی خب گوری دا خبر اجما اشاره ورطا درلودله چه اول خود صلح دی پارا یا واحد محوریت باید جور شی ندا چه یو خواتا دی صلح دی علی شورا پنومانده بل خواتا دی صلح دی دولت دی وزارت پنومانده بل خواتا اوز دی مصالحه دی شورا پنومانده زه فکر کوم چې دا وخت کوشی ده او دا به ډیر لوی ظلم او جفای چې موږ یې دغه ملت سره کوو وخت ضایع کوو زه فکر کوم چې هم دوی وخت ضایع کړه هم متاسفانه د امریکې متحده ایالاتو که چیرې د امریکې د متحده ایالاتو اراده د سولې دپاره صحیح وای نور دوی کولای شوی چې دوی په موجودیت کې دغه دوه د تالیف مراسم نه وای شوي په سلمترۍ کې دوه د تالیف مراسم وشول او دوی فقط د تماشاچیانو په سترګه باندې ورته کتل حتی تر دې چې ښاغلی پامپیو راغلی تشریفاتي دواړو ته یې نصیحتونه وکړل بیرته ولاړل یو میلیارد ډالر یې په دغه بیچاره مظلوم ملت باندې ورکام کړل زه فکر کوم چې دلته څه نورې ستونزې هم جناب جابر صاحب شته دغه ده چې موږ پخوا هم ویلي اوس هم دا وایو چې دا د سولې مسله داسې کوچنۍ مسله نه ده په دغه کې د سیمې د هېوادو د منطقې د هېوادو رول ډېر مهم ده تاسو وګورئ چې دا اوس خلیلزاد منځنۍ اسیا ته لاړه جنوبي اسیا ته لاړه خصوصا هند ته دی په دې تروسه له باوري شوی نه دی چې د ټولو اعتماد په لاس کې راوړي او باید هم راوړي که رانه وړي موږ به بیا د خنډونو سره مخامخ شو موږ هم سیاګان د افغانستان د سولې په ارتباط باندې خپل رول لري د منطقې سترې هېوادونه رول پکې لري دغسې امریکا او د امریکې متحدین زه دا وایم چې په اوس شرایطو کې ښه دا ده چې تر دغې خبرو نور صرف نظر وکړو چې څومره وزارتونه د ما څومره یې د تا ځکه دا سولې ته ګټه نه شي رسولی سولې ته هغه څه ګټه رسولی شي چې ټول نخبګان په اتحاد و اتفاق سره هر میکانیزم چې دوی سره جوړیږي خو لوی هدف په افغانستان کې د تلپاتې سولې دپاره وي او که دوی د سولې دپاره پیاوړي قدمونه پورته نه کړل هغه خرک هغه درک به وي لکه 50 کالو د ملي وحدت حکومت صرف نوم به یې بدل وي نور به هغه حکومت یو دا ما ډېر د پخوا نه د رسنیو سره ویلي وو چې که چیرې د ویش خبره وي دا حکومت به په مراتبو د ملي وحدت حکومت نه کمزوری چې هڅه هم هماغه ده ولسمشر پخواني ولسمشر که ستاسو په یاد اوس یوه غوښتنه له دواړو مشرانو څخه وکړه چې تاسو انتخابات جنجالونه پرېږدئ راځئ هغه پخوانی جوړښت ته دوام ورکړئ صلحې ته کار وکړئ تاسو فکر نه کوئ چې اوس هم پر پخواني جوړښت باندې ټینګار د پخوانی جوړښت یو ډول غواړي چې د دوی ډاکټر صاحبانو تر منځ باندې رامنځته شي او اصلي کار بیا صلحې ته وشي ولو که اصلي هدف ما مخکې ویلو چې اصل زمونږ په صلحه ده خوب کاذب بنیاد کې خودل داس فکر نه کوي چې لدی ملت سره ستره جفا ده تاسو ښه نقطې ته اشاره وکړه ما ته په یادی مخکې تر انتخاباتو چې د امریکې د بهرنیو چارو وزیر راغی ښاغلی پامپیو په ارګ کې د ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب غنی سره چې لیدل نور په هغې مجلس کې پخواني ولسمشر ښاغلی کرزي هم حضور درلوده او پخواني ولسمشر په ډاګه باندې پامپیو ته ویلي وو چې ښه خبره دا ده چې همدغه جوړښت د ادامه وکړي د شرایط انتخاباتو ته برابر نه دي هم به شرایط انتخاباتو ته برابر سي لوی هدف دوی باید دی چې د سولې دپاره باید کار وکړي متاسفانه په هغه وخت کې نه ډاکټر صاحب غني د خبرو ته غوږ ونیو او نه امریکایانو نن هغه شی موږ ګورو که چیرې په هغې جوړښت باندې جبران صاحب اوس هم دوی کار وکړي په هغې جوړښت باندې چې زه رئیس جمهور تېر رئیس اجرایه خو هدف هم دغه وي چې د سولې دپاره به پیاوړي قدمونه پورته کوو دا هم یوه لاره ده اما که چیرې بیرته هغه ناکامه تجربې دوی بیا تکرار یعنی فکر نه کوئ چې دا په دیموکراسۍ باندې ملنډې وهل دي دا پر دې عظیم ملت باندې ملنډې وهل دي چې انتخابات دې وشي څه کم یو نیم میلیون کسان د رایه ورکړي په جنجالونو په ناندریو په زړه بدوالي پر دښمنیو باندې افغانان سره ککړ کړي بیا اخر د بېته همغه جوړښت ومني نو جبران صاحب که واقعیت وایو خو اگر چې خلک هم په دې باندې پوهیږي موږ خو رښتیا خبره چې په دغه څو کلو کې دیموکراسي هم وشرموله انتخابات هم وشرموله جمهوریت هم په نوم باندې وایي چې جمهوریت یعنې کوم ښه شی مو کړی ده چې موږ وایو چې یار دا زموږ ښه شی ده
داغ انتخابات د خدای پر د ټوله دنیا کې انتخابات کیږي اما په دا رقم جنجالو په دا رقم رسوایي لکه چې د مو په غوا کې لیکن جناب عبر سے دا پا دے مانا بندنے دا چھ موک دومرا کم ظرفیات خلق یاستو چھ پیچ شم نا پیگو نا موک پا حرص پیگو چھ داگا حرص یرا خراب کری دی خیر موبا من قصر ہو پا یو برخا کی بے اما زیادتر چھ من قصر دی ٹول داگا خاری جان دی دا انتخاباتم دوی را خراب کرد دا دمکرسیم دوی را خراب کرد دا جمہوریت غم دوی را خراب کرد یعنی په ټولو مسایلو کې دومره بې شرمه مداخله لکه دغه خلکو چوکې چې دا موږ د سترګو لیدل نه مداخله کوي ښاغلی مسعود ولې دا خو بیا موږ افغانان یو چې یو څه جوهر خو باید وینو کنه یعنی هر څه چې هغوی غواړي موږ باید ومنو او ویکو مجبوریت خو دقیقا چې موږ اقتصادي اړخ د امریکا ته مجبور یو نړۍ ته مجبور یو امنیتي لحاظ ورته مجبور یو سیاسي لحاظ ورته مجبور یو ولې د جوهر په نامه د افغانیت په نامه هم باید موږ کې یو څه جوهر نه وي باید ستاسو نظر نور کچیر د موږ په یو ته دا نخبگانو کې دا شی وای خو د افغانستان خو د حالات ته نه رسېده خو متاسفانه هغوی هم د خپلو ګټو دپاره د خپلو موقفو دپاره د پردیو په خدمت کې هم دي چې اکثریت وخت د پردیو په خدمت کې وو اوس هم لا دي متاسفانه او پاتې شو ملت ملت خو ګوره په دا څلوېښت کاله کې دغسې ټوټې ټوټې شوی ده داسې خراب شوی ده کنی چې رښتیا را باندې ووایې چې ته دغې کابل تر جغرافیه ووځې یعنې ته باور وکړه جابر صاحب چې موږ په ولایاتو کې بهترین نخبګان هم لرو سیاسي نخبګان بهترین دینی علما لرو بهترین د قوم مشران لرو بهترین ځوانان لرو خو هغه خو څوک په اعتماد کې نه اخلي څوک نه پوښتي فقط د کابل په جغرافیه کې چې څوک په واک کې دي دوی وایي چې منظرما ټوله زما هر څه چې دي موږ یو اما دا رقم نه ده دلته یو لوی عظیم ملت پروت ده لوی عظیم ملت پروت ده خو زه دا وایم چې خدای پاک دې ورته اول موږ ته هدایت وکړي بیا دې دوی ته وکړي او پروردګار دې په دغسې یو څه باندې جوړ کړي چې د صلح او د ملي وحدت سبب پی نه د نفاق سبب مننه اکبرزاده صاحب بیا هم ستړي مشه داسې ویل کیږي که څه هم تاسو مخکې د مثلا نه فکر چې دوی دې باید په جوړښت په د څوکۍ پرویش باندې سره جوړ نشي او هغه کغلی چې دوی په منځ کې منځګړیتوب کوي دوی دې هم پر داسې یو میکانیزم باندې کار وکړي چې هغه لار نقشه دوی ته وروخي او دوی دې په د څوکۍ پرویش باندې سره سلا نشي بلکې د سره ارمان چې صلح د دې ته ورسیږي ولې ای کاش چې داسې و متاسفانه دوه ډاکټر بان بیا هم پرویش باندې سره نندري لري داسې ویل کیږي چې دوه ډاکټر صاحبان سره سلا شوی دي لوی ستونزه د دوی په ټیمونو کې ده مثلا د ډاکټر صاحب عبدالله د ټیم پلویان خصوصا جمعیت وایي چې نه تاسو اجرایوي صدارتي صلاحیتونه باید واخلی او دا په دې باندې ټینګار کوي اوس اوس داسې ویل کیږي چې یونس قانوني صاحب وایي چې د مصالحې عالي شورا مشري باید له دې سره اوسي او یا هم د دی باید ورکړل شي همداسې ډاکټر صاحب د غنی په ټیم کې بیا د صالح صاحب مثلا مطرح ده چې دلته تاجک ده او هغه هم د پنجشیر څخه او که ډاکټر صاحب عبدالله راضي جوړکته نو دا به دویم کس اوسي د صالح صاحب دلته رنګ به ضعیفه کیږي اصلي ستونزه دا ده چې ډاکټر صاحبان سره نه جوړیږي که ټیمونه یې نه پرېږدي سره جوړ شي جبران صاحب د افغانستان ماحول په دومره ویل کې په دلایلو شمار کې نو تقریبا یو لوی فهرست ور نه جوړېږي چې ډېری ویل او تشریفول د دې له منځ له وخت نه تقریبا اضافه وخت لري زه فکر کوم چې د دې دواړو شاوخوا ټیمونه موندل شي کېږي لکه تا چې ویل کومې خبرې وکړه داسې ټیمونه دي چې څه د خطونه یې هم ډاکټر صاحب شرفونی ته او هم ډاکټر عبدالله ته رسم کړي دي چې د دې نه ښي او چپې خواته نه ځي دغه سره خطونه بیا مو د قدرت سره خطونه دي بیا دې نه دي متاسفانه چې نه کېږي بل دا ده چې زموږ عظیم ملت ملت متاسفانه چې دي ملت هغه ما خبره وایي کتنه نشي زموږ ملت نشته هم جنگ کوبلی ده هم غربت کوبلی ده هم کورونا سره لاسه دریوان دي په بل ته یو ډېر عظیم ملت وایي او دا له پروفیسور لای مینی لای چې دا خو د تاسو د پلار او د نیکه میراث نه دی چې تاسو باید هر وار سره تقسیم وای یو وار به سره تقسیم کی بیا بیا تقسیم وای او دا به تقسیم متاسفانه چې د اهداف په خو د سودا او سب نور په لټه وروسته بل ځل بیا تکرار دی ځکه چې یو وار تقسیم موافق شو دی بیا موافق کیږي بیا په دې مردانه یو افغانستان د دیموکراسي انتخاباتو کړه کړی دا بیا د امدی تفریح دی او وسیقه دی ورکی چې دا تاسو د پلار او د نیکه میراث ته ټول چې ژوندین په تاسو او لګونه ژوندین
نو دا تاسو سره تقسیم دی. متاسفانه چې ملت کې دا زور ورک ده او ملت په ډېرو ناخوالو طرفو باندې هم ویشل شوی ده. ښه به دا وه چې یو عظیم تکړه ملت وای او راپورته شوی وای او فرصتونه ورته اجازه ورکړې وای. خو فکر کوم چې بیا به د ملک حالت بل و. بل دا د جبران صاحب زه د ما خپل نظر او فکر دا ده چې کله چې روغه جوړه کېږي طالب د حکمتیار صاحب په شکل باندې سوری ته نه راځي. د طالب په وخت کې که طالب راته جوړېږي فکر کوم چې دغه تقسیمات به ټول بیا به له سره لکه په خاوره باندې چې کوچینو چا سره حساب کړی و دوه درې و بالاخره حساب کې غله سوي بیا خاوره باندې لاس تېر کړی و چې بیا به له سره حساب کړو. فکر کوم چې بیا به له سره بیا حساب وي نو هغه حساب چې په راتلونکي نږدې کې له سره بیا شروع کېږي د دې موقت وخت لپاره ولې په دومره جنجال ولې د دې ملت دومره ناخوالو ته نیول. زه فکر کوم چې دواړو مشرانو ته چې مګر په مشرتابه منلي هم ډاکتر صاحب هم ډاکتر صاحب اشرف غني دا زموږ مشران دي زموږ ډیموکراسي زموږ انتخابات ټول شان متضرر شول. خو اوس یو شی چې زموږ په مخ کې پروت او هغه ته عاجل قدم واخیستل ضروري دي هغه سوله ده. وایم چې د سولې په خاطر کې بیا ویشو سي هم زه خپل اعتراض نه لرم ویشتې وسي ډېره بده خبره ده. یعنی د دنیا خلک په موږ تبصره کوي امریکا تبصره کوي د دنیا ټول خلک تبصره کوي چې دا خلک د ملت لپاره نه جنګیږي سره بلکې د قدرت لپاره جنګیږي. زه فکر کوم چې دغه سوله رانه ټاکنۍ نه شي سوله وروسته ونه لویږي. موږ په سرو سترګو دوی قبول کړي دي یو ځل بیا راشي ټول قدرتونه دې تقسیم کړي خو سوله دې نه تقسیموي. بیا هم غټ کوم رئیس جمهور باندې غټ کوم چې سوله دې یو چا په لاس کې مه ورکړي. سوله عظیم ملت پرېده. بل جبران صاحب زما پیشنهاد دغه چې د سولې خبرې دې هم نه ولګوي. مشورتي بورډ چې ټاکل شوی دی په دې کې ډېر هوښیار مقتدر او هغه خلک دي چې د دې ملت تودې سړې لیدلې دي لکه محترم استاد سیال لکه محترم کرزی صاحب لکه قانوني صاحب هغه ټول دي چې ترتیب شوی دی. ولې داسې ونه شي چې یو دم همدغه مشران لاړ شي سولې ته همدغه لاړ شي؟ دې ته به ضرورت نه لري چې چانه مشوره واخلي. سوله به هم زر شي او په سوله کې د ترندو خلکو کېناستېدل مخالف طرف باندې تاثیر لري. تباول دي دوستان توی دي عباس تانیزی په مخ کې کېنو او تباول محترم سنسلام دي عباس تانیزی په مخ کې کېنو. ځان چې دغه زمونږ مشران لکه حامد سید کرزی لکه استاد محترم سلاف او داسې نور خلک دا د دومې کتګوري ته ځان نه راولي. اګر چې دا مشورتي برخه اوله کتګوري ده خو یو واده به هلته دغه واړو واړه هلکان خبرې کوي بیا به دوی سره تماس نیسي بیا به په دې تماس کې ځنډ راځي. زما مخکې مشوره دا اوس هم مشوره لرله چې دغه محترمین دغه خلک چې طالب عمر نه شرمېږي دنیا عمر نه شرمېږي ډیپلوماتان عمر نه شرمېږي بیا استاد سیاب په یو مجلس کې تنها ناست تقریبا دغه د ټولې د شورا دا د پنځلسو نفرو د اضافه وزن لري. داسې وزنداره خلک دي که لاړ شي د سولې برخې ته فکر کوم چې هم به سوله زر راولي هم به دوه درې مرحلو ته دا خبره نه هغه کېږي. بیا هم د ټول ملت تک ده هم د موږ غږ ده ورباندې بلا ورپسې په دې وزارتونو په دې ریاستو په دې ولایتو باندې نور غوندې د تقسیم کړي را دې شي چې دغه سوله ټاکنې شوې په ټاپو باندې ولاړه ده دغه سوله حرکت وکړي. سوله چې حرکت وکړي فکر کوم چې بیا به هیچا ته دغه وزارت نه پاتې کېږي. بله مننه مسعود صاحب. څه فکر کوي چې اکبر زاده صاحب یوې مهمې مسلې ته اشاره وکړه که څه هم غربي رسنیو او غربي ډیپلوماتانو هم دې مسلې ته اشاره کړې ده ویلي دي چې دغه حکومت به که جوړ هم شي نو موقت ډول باندې به د لږ وخت لپاره سکه اوسي. اصلی جوړجاړی هغه ده چې طالب سره موږ جوړجاړی وکړو. اوس خلیزاد هم وایي چې همه شموله حکومت له همه شموله حکومت څخه یې تعریف څه ده؟ د دو ډاکتر صاحبانو ترمنځ جوړ جاړی د موقت وخت لپاره سکه که نه هغه لوی جوړ جاړی چې طالب هم پکې اوسي او سیاسي ستونزه د تل لپاره سکه وسکه حل شي؟ یوه مهمه مسله. دویمه دا ده که چېرته دا ډاکتر صاحبانو سره پوهېږي چې امریکا د لنډ وخت لپاره سکه دغه جوړښت جوړول غواړي نو بیا دومره هڅه د څه لپاره سکه؟ یعنې د همدغه کم وخت لپاره سکه هم د قدرت تند له دوی سره شته؟ خبر خو همدا شی ده لکه چې د تاسو ورته اشاره وکړله. تاسو وګورئ کومه موافقتنامه چې د طالبانو د امریکایانو ترمنځ شوې ده په هغې کې واضح ویل شوي دي چې په بین افغاني مذاکراتو کې چې کوم په نوي اسلامي حکومت باندې موافقه کېږي نه یوازې دا چې امریکا
نړیواله ټولنه به د هغې ملاتړ کوي، نړیواله ټولنه به د هغې ملاتړ کوي. پس داسې معلومیږي چې دا یو عبوري دوره ده، او دوی متاسفانه دومره په قدرت مین دي چې که دا عبوري دوره د شپږو میاشتو دپاره وي، که د کال دپاره وي، که د درې ورځو دپاره وي، خو دوی وایي چې موږ باید په کوم ځای کې چې ناست یو په همدې ځای باید کلک ناست یو. کم دغه څه ورته چې تاسو اشاره وکړه، دقیقا له امریکا سره دغه یو حل لاره اوسي د افغانستان د کشالۍ د حل لپاره سکه. بیا هم ستاسو مخکینۍ خبرې ته راځم چې ولې امریکا بالاخره اجازه ورکړه چې افغان حکومت د ټاکنې ترسره کړي؟ ولې دغه بې ځایه مصرف په داسې یو ضعیف اقتصاد سره د قومونو ترمنځ د ډیموکراسۍ پر نامه د واټن را ایجادول او دې ته ورته نورو ستونزو لپاره سکه څه ضرورت و چې دا وشو؟ نو دا خو ما اگر چې د مسلو نه ما ډېر په د مطبوعاتو کې ویلي دي، هغه ځینې خلکو به په کلیو کورو کې ویلي وای، کور ولته وایي چې کور وساته، غلطه وایي چې غلا وکړه. جابر صاحب په هغه وخت کې چې امریکایانو په انتخاباتو یا اروپایي ټولنه په انتخاباتو باندې دومره اصرار کوو چې نه انتخابات دې وشي، سره دې چې ویلي چې سوله هم اولویته، دوی په یو ډول باندې طالبانو تحریک تر فشار لاندې راوسته چې که جوړې ته کېنې خو کېنې، کنې دغه د انتخابات کېږي پنځو کاله دپاره به بیا بل حکومت راځي. کله چې دغه موافقتنامه د طالبانو سره وشوله، اوس امریکایان هم په دې باندې پوهېږي، دا چې په خوله نه وایي خو ځان ته خبره ده چې دا نه انتخابات وو، نه سرتاسري وو، نه پکې شفافیت وو، کوند خو حالات به دغه ځای ته نه رسېدلی. امریکایانو هم خپله پالیسي په همدغه رقم سره عیار کړې وه. خو زه هم بیا د دغه ټولو سره دا وایم چې ډاکټر صاحبانو په دغه اخره مرحله کې چې دواړه سپینګیري هستی او ورسره نور نخبگان، راځئ د افغانستان د ملي ګټو په خاطر باندې قرباني ورکړئ. او دا قرباني جبران صاحب په یقین سره درته ویلی سم، دا قرباني په دې معنا باندې چې موږ ورته چې اولادونه ورته حلال کوي، ځانونه ورته حلال کوي، دا قرباني په دې معنا باندې چې نور ته دغه خودخواهي تیر شي، چې تر دغه چوکیو تیر شي، او دا وایي چې د افغانستان ملي ګټه ماته تر ټولو نه اولویت لري. نور دوی به لیا یو کېږي، لا هغه د پاچا خان خبره ده، دوی به ورک کېږي نه ملت، دوی به بیا ورک کېږي او داسې به ورک کېږي چې اوس خو ګوره دا پروازونه مروازونه هم د کرونا سره بند شول، په کومه لاره بیا دوی تښتي، چیرې به ځي؟ هغه یو بکس چې لري د هغې سره به دوی چیرې ځي؟ لهذا اول خدای د خدای روی وګوري، بیا د دغه مظلوم بیچاره ملت روی وګوري چې تر دغه هر څه مسایل باید تیر شي. دلته نه اوس تنظیمي مسایل مطرح دي، نه سمتي مسایل مطرح دي، نه ژبني مسایل مطرح دي. یو شی چې د افغانستان د خلکو دپاره مطرح ده، هغه تلپاتې سوله ده. د سولې دپاره ده سره یو موټی شي، اتحاد سره وکړي، اتفاق دې سره وکړي، موږ یې مرکلی کوو چې تر څو موږ زر تر زر دغه سولې ته ورسېږو، او په نړیواله ټولنه هم غږ کوو، خصوصا په امریکای باندې چې ته هم دغه دوه مخې سیاست پرېږده، د سولې دپاره په واقعي معنا باندې کار وکړه، د سیمې هیوادونه هم په اعتماد کې واخله، د منطقې هیوادونه هم په اعتماد کې واخله، او د سولې دپاره پیاوړي قدمونه پورته کړه. هر هغه څه دي چې طالب سره موافقه پرې کړې ده، خصوصا د بندیانو په مسله باندې. په بندیانو کې دا نشته چې دا تور ده او دا سپین ده، ټول افغانان دي، دغه لوری دیم خوشی کی، هغه لوری دیم خوشی کی، چې فضا د اعتماد پیدا شي او موږ به لغونی مذاکرات ته لاړ شو، او بیا هم په اخره کې زه د خپله خبره منصور صاحب، که چیرته بندیان فکر وکړه چې په لسو ورځو کې چې حکومت امریکا په تړون کې په توافقنامه کې ورته ټاکلی وه دا کار دې شوی وه، آیا طالب له دغسې یو جوړښت سره حاضرېده چې صلح خبرو ته کښېني؟ طالب موقف جناب جبران صاحب ماته د هغه وخت نه معلوم و چې کله موږ په مسکو کې دوه ناستې دوی سره وکړلې، چې هغوی موقف دغه و چې موږ منیز د حکومت نه ورسره کېنهدف مو حکومت نه، یعنی له دغه ډول جوړښت سره چې اوس خپل منځ کې سره ستونزې لري، نو بیا به طالب حاضر شوی و چې داسې یو حکومت سره کېناستلی و د جهاتونو په حضور کې؟ ګوره، تر څو چې اول د طالبانو دپاره دغه 15,000 بندیانې چې دي چې دا خوشې شوي نه وي، زما په ان باندې ګومان نه کوم چې دوی بین الافغاني مذاکرات ته کښېني. هغه په دې معنا باندې نه چې 15,000 بندیان په یو ورځ باندې خلاص شي، خو د لړۍ د شروع شي بندیږي دی نه، بیا دوی کښېني. ګورې، زه خپله خبره باندې بیا هم تاکید کوم جبران صاحب، د دغه شیانو لږ څه تجربه زه لرم، تر څو چې طالب ته ته پیاوړی او افغانستان شمولی یو پلاوی چې په هر معنا وړتیا د مذاکرات ولري، وی نه ټاکئ وروره، دا پروسه اوږدیږي، پیام یوسه او پیام بیرته راوړه،
دغه باندې دا مسله نه حل کیږي دغه ټول ته په احترام نو کچیر ته دی واک دی غزول مسله اوس نو بیا قصنه امدن دغه رول یو جوړښت لپاره سکه دغه رول حیات ټاکلو لپاره سکه امدی کار شوی وی چې وخت به ځای شي پیام وی سی پیام راوړي طالب وای چې زل د آیت سره نه کینم هم شمول آیت باید اوس جهتونه باید پکې اوسی دا خود دې لپاره سکه کار ثبوت دی چې افغان حکومت وخت به ځای کول غوړي او د خپل دی واک دی غزول حادثه کچیر نړیواله ټولنه او بیا په خاصه توګه امریکا د ژر تر ژره سولې راوستو دپاره قوي اراده ولري زه ګمان کوم چې که د واشنګټن نه یو زنګ هم ورته راشي که نه دوی به سره جوړیږي هم پلاوی به هم جوړي خیر و خیرات خو دغه اراده تمثیل نه شوه هغه وخت تمثیل نه شوه کله چې خلیزات راځي یا پمپیو راځي او له ولسمشر څخه غواړي چې د لوړې مراسم وځنډوه سمدلاسه همدغه غوښتنه له ډاکتر صاحب عبدالله نه هم کوي چې تاسو هم خپل لوړې مراسم مه کوئ او والیان وزیران مه ټاکئ نو دا اراده خو د امریکا له لوري نه نه وه تمثیل شوې بلې برعکس دلته هڅې شوي دي د افغانستان د ویش او د افغانستان د بد وضعیت د رامنځته کولو لپاره زه خو خدای دې وکړي چې داسې نه وي خدای دې وکړي چې داسې نه وي زه تر اوسه پورې د امریکې په اراده شک لرم متاسفانه که چیرې امریکا وغواړي زه په دې باور لرم چې دوی به ډېر زر نتیجې ته ورسیږي او غیر د هغه نه غیر د هغه نه ما درته وویلي چې د افغانانو بقا د افغانانو ثبات د وطن ثبات د موږ په یووالی کې ده چې تر څو موږ یووالی پیدا نه کړو دا یووالی په عام ولس کې نه په عام ولس کې د تاریخ په اوږدو کې یووالی و دا ولس د موږ د یو تعداد نخبګانو په شمول د دغه دوو ډاکټرانو په منځ کې تر څو چې دا یووالی راغلی نه وي موږ به متاسفانه د دغسې بدبختۍ سره روان وو خو بیا هم درته ویلی شم چې ملت به وي دوی به بیا ورکړي اکبرزاده صاحب وروستۍ پوښتنه به هم له تاسو نه ولرم هغه دا ده چې تر ډېره حده پورې مشخصا د بندیانو خوشي کېدلو نه خوشي کېدلو مسله د بین الافغاني خبرو د نه پیل دلیل او سبب ده که په حکومت کې د دوو ډاکټر صاحبانو نه جوړېدل د اردو او یا د پولیسو یا په هر سطح باندې چې طالبانو سره افغانان مشران دي خو دا زموږ سطح راشي نو زموږ سطح ورباندې قوي کېږي او نه ورباندې کمزوری کېږي د طالب 5000 بندیان که موږ ور خلاص کړو د طالب سب نه ورباندې قوي کېږي او چې د هغې سره نه دي نه ورباندې ضعیفه کېږي زه فکر کوم چې د اشرانو خلاصېدره چې دواړه طرفه مخکې ونیولي افغانان دي مګر د عراق او د ایران د اسرام تبادله نه ده یا د اسرایل او د مصر نه ده دواړه افغانان دي او فکر کوم چې بېرته به د جنګ سطحته هېڅوک هم لاړ نه شي د اسرام خلاصېدو باندې دواړه طرفونه هم خواهش لري چې که دا رقم دوی اسرام خلاصېږي فکر کوم چې په دې باندې 15 کاله ووځي مګر د 15 کالو کې به بیا 15 زره عسکر هم شهیدان وي 15 زره اسرام لپاره یواځې کړي ومی دې ګورنه طرفونه هم طالب نه هم دې څنګه چې یا افغانانو په سر باندې دي سوداګري وکړي دا دې وسیله دي فشار یو په خپل باندې نه ګرځوي افغانان دې هر یو کور ته تګ او آزاد دي د دې حق له دې وطن خلک دي د دې وطن بچان دي ما مخکې در ازادي را دو سره مصاحبه ورته موږ خلکانو پر شمعانو سره تقریبا 14 کال وجنګیدو وزن په سپاه دي امیرانو وزیرانو باندې مړي دا به دواړه سره ناش دي یو به امیر وی بل به مادون وی بل به امیر وی بل به مادون وی یارنا یو تغربانی زناش مننه فکر کوم چې افغانستان دې ته ضرورت لري دې نازک وخت کې چې د دې روشانو ناخوالو سره لاس محسوس صاحب وروستۍ او لنډ پوښتنه او لنډ ځواب غواړم سیاسي جوړجړی به حتما د واک پر ویش اوسي سیاسي جوړجړی خو بل څه نه لري که نه حقوقي جوړښت خو حل لاره دا وه چې ګټونکی بایلونکی اوس سیاسي حل لاره دا ده چې ونډې سره وویشي هر سیاسي جوړجړی چې رامنځته کېږي تاسو فکر کوئ چې د افغانستان ستونزه پرې حلېدای شي او که نه نو زه وایم چې که چېرې داسې یو سیاسي جوړجړی منځته راشي چې ټول خواه په اعتماد که واقعی و سبب ده
اتحاد د اتفاق وشي نیک اقدام ده غیر د غنا کثیره تجربه تکراریږي دا به یو بل نه خالی چې دا به موږ په سترګو حال باندې ګورو ډیره زیاته مننه کوم تاسو نه چې په استودیو کې را سره میلموي او همدارز لکبر زده صاحب نه چې سکایپ له لارې موږ سره میلمو مننه کوم تاسو نه هم درنو لیدونکو چې تر دې دمه ملتیا وکړه تر بیا هم په لاس پرم سو کال اوسه